Bismillahirrahmanirrahim. Razud, MS Office Program, the Winword Barkheta. Third class ke muga the reference the tip zine barkheta tashrikri vi. Chidari the jumle na table of content to footnote or endnote to aw hamdaranga citation in bibliography. Number per dear important topic mani baska u chagatawai table of figure aw hamdaranga table of figure muksanga barabarawal issue. The simple razam delta nazans rewandaza likana kaum padi barhagi. Masawi REND command dahaka command the chedi pamrasta bari mugi wandaza likana rawalashu. Da copy kaoma au delta paste kaoma. Tasuyat sati aksara wacht kalachimuga yo kitab lulu. Hagalta ashkal mojudwi, shakluna mojudwi, figure mojudwi. نو د هغې د پاره هم موږ ټیبل اف فیګر برابرولی شو لکه څنګه چې ټیبل اف کنټینټ موږ برابراو تاسو فرض کی په دې برخه کې موږ ته څنګه د یو شکل ضرورت شوی ده یو فیګر موږ سره موجود ده زه سیمپل اوس د دې انزرت د برخې نه یو شکل ځان سره دلته راوړم تر څو پورې ستاسو انډرسټینډینګ کلیئر شي دې ځای ته کلیک کوم دا یو فیګر موجود ده نو د دې دپاره چې دې فیګر ته زه نوم ورکړم د دې یو پراپر طریقه موجوده ده زبا سیمپل داسې وکما د ریفرنس ټیپ ته براشم او د ریفرنس په ټیپ کې په انزرت کیپشن باندې کلیک وکما چې کله دلته کلیک وکما نو ماته دا برخه راغلی زه کوی شم ته خپل نوم مرته انتخاب کما یا نوې لیبل ورته انتخاب کما بس زه سیمپل پام دی باندې کلیک کوم چې کله دلته کلیک وکم نو ماته وایي د دې شکل نوم څه شی سو پیګرون د دې نوم شو دا د دې شکل نوم شو همدارنګه زه بل فیګرم راوړل غواړم چکل دی برخه لرا شمه دل دام پر مثال یو فیګر ته ضرورت ده ز سیمپل داسې کوم چې د انزرت برخه ته راځم او چکل د انزرت برخه ته راشم دلته نه ځان سره یو بل شپ هم څنګه د ز انتخابوم دام دی زیاده پاره فرضی مثال ما دا شپ څنګه ته دلته انتخاب او د دې د پاره به هم ز په مغه پراپر طریقه باندې خپل نمور ته انتخابوم ریفرنس لرازم انزرت کیپشن لرازم او دلته نه فیګر 2 وایم چې د دې څنګه د نیم ده دا دویم شکل سو کدریم شکل زموږ په کار وی نو بیا داسې کوم پر دې مثال دی او بل شکل هم موږ ته ضرورت ده دې ساحه کې ز سیمپل رازم دلته نن څنګه ده امدا د انزرت له طریق نه سیمپل یو شیپ دلته نه چوز کوم او په پراپر طریقه باندې دلته نه ورته نیم انتخابوم انزرت رازم شکل دې برخه لراشم دې تم څنګه ده سیمپل ز دا کیپشن انتخابوم فیګر 3 ورته هم د دې څنګه شو نیم شو لکه څنګه چې په تیرو کلاسونو کې موږ تدریس کړی و چې ټیبل اف کنټینټ برابر وي څومره چې عنوان موجود وي موږ سره یا هیډینګ موجود وي همدارنګه چې څومره موږ سره اشکال موجود دي شکلونه موجود دي د دې لپاره ځان ته ټیبل څنګه دا برابر وي ټیبل اف فیګر چې ورته وایي زه سیمپل داسې کوم دې برخه لرازم او دلته نه په اصطلاح باندې اوس ټیبل اف فیګر څنګه دا برابروم د ټیبل اف فیګر د برابرول د پاره هماغه طریقه ده په کومه طریقه باندې چې موږ ټیبل اف کنټینټ برابر کړو همداسې زسته غوم چې کله دلته راشم ټیبل اف فیګر باندې کلیک کوم لاندې طریقې نه موږ ځان سره ټیبل اف فیګر برابرولای شو ز سیمپل رازم دلته کلیک کوم چې کله کلیک وکم ماته وایي چې په کومه طریقه باندې ټیبل اف فیګر ته برابروي ټیکست ښکارا شي همدارنګا کچرته لکه څنګه چې موږ تاسو ویلی وو چې لینک په شکل باندې ټیبل اف کنټینټ کې بچی کله موږ پوګ هغه لینک باندې کلیک کوو لیکنه باندې کلیک کوو د کنټینټ نو موږ به اتوماتیکلی خپل پات ته رسولو ضرورته هم چې دا لینک د کار وکي یا نه کچرته وګورل چې دا لینک کار وکي نو سیمپل دا چک آن کا او کنه وایي چې کار دې نه کوي بیا صحیح ده پیج نمبر به ښکاره کیږي هو رایټ الاین به ښکاره کیږي دا د ټیب لیډر بسنګ وي په کومه طریقه باندې موجود دي شکل باندې دي ضرورت هم په دې شکل بسنګ وي موجود وي دا یو سټرکچر دی کوم ټیمپلیټ دا مختلف کلاسیک دا او فارمل دا او سیمپل دا ورته هم دا څنګه د انتخاب دا کیپشن بس راسي فیګر دی راشي بالکل او تاسو کوئ شي دي کې نور اپشن هم څنګه دي مختلف موجود دي هغه دې زنه انتخاب کوي بس دا سیمپل لازم پام دی باندې اوکے کوم چې کله دلته کلیک وکم نګوري ماته غټ ټیبل اف فیګر څنګه شو دا ماته برابر شو دلته درې فیګر موږ سره موجود دي یو په پیج نمبر 1 کې دا بل په 3 کې دا بل چې کوم دا په 5 پیج نمبر کې موږ سره موجود ده دا ګورو د لینک په شکل باندې کار کوي لکه څنګه چې ټیبل اف کنټینټ کار کاو کچر ته تاسو د کنټرول په بٹن کلیک وکړئ او زور ته چې فیګر 3
زما ریکوایرډ پات دامل دوا تاسو څنګه شی ورسیږي سمپل ته کلیک کوم چې کله کلیک وکم دا ماغه فیګر 3 څنګه د مخ سره موجود ده یاد ساته یو بل اپشن دلته اوس موجود دغه ته وای اپډیټ ټیبل کچر ته زراشم پر مثال یو بل فیګر ځان سره اډ کوم دلته نو بیا تاسو څه کوئ شی د دې په مرسته باندې دغه ټیبل څنګه د اپډیټ کولای هم شی زرا زم دلته نه سمپل د دې طریقې نه یو بل فیګر هم ځان سره راړم دا یو شپ څنګه شوم ځان سره دلته بل اډ کوم او دې شپ ته به هم د دې ریفرنس ته طریقه ځنوم ورکم سمپل به دې نه دا وکړم فیګر 4 څنګه شو دا د دې په اړه نیم شو کوي شو دا تغییر کو په خپل خوخه باندې یو نوم بګل څنګه دا ولیکو نو د دې لپاره دا ټیبل اف فیګر څنګه دی اپډیټ کول پکار دی نو چې کله اپډیټ کوي دا به انتخاب کی چې کله ګور مخکې لدی نه چې دا انتخاب نه تاسو وګورئ دا اپشن مختره دا ډیسیبل دا کار نه کوي اپډیټ ټیبل ډیسیبل دا کار نه کوي مگر چې کله دا زه انتخاب کوم چوز کوم دلته اوس به څنګه شي بیا به دا مختره په دې برخه کې انیبل شي څنګه کو سمپل رازم دلته نه دا اپډیټ ټیبل چې کوم دا دې ځنه زه انتخابوم چې کله انتخاب کوم اوس دا اپشن څنګه شولا انیبل شولا تاسو ته ښکاره کی چې کلیک وکما هم د ماغ ټیبل اف کنټینټ په شکل باندې ما ته وای چې ټول ټیبل اپډیټ کول وړي کای واز پیج نمبر زه وایم ټول ټیبل اپډیټ کوم نو تاسو ته اوس دلته معلومات او شیغه سلورم فیګر بم څنګه شیدل تبه اډ شي سلورم فیګر څنګه شو اغه هم دې برخه کې مخ سره اډ شو چې کله زه دلته کلیک کوم د کنټرول بٹن سره او دا فیګر 4 باندې زه کلیک کوم نو په کوم ځای کې چې فیګر 4 موجود ده عمل تا مخ څنګه شي ورسیږي سمپل کلیک کوم دا د فیګر 4 څنګه د هغه برخه ده د دې تر څنګ یو بل ډیر امپورټنت ټاپک چې دلته باید یادوري وشي هغه ته وای کراس ریفرنس کراس ریفرنس دا هم د هایپر لینک په شان باندې څنګه دا کار کوي مونږ او تاسو دا برخه څنګه د هایپر لینک په برخه کې لوستي وا یو کړه بیا هم د دې څنګه په دې برخه کې زه یادوري کوم کزه چرته دلته راشم لکه څنګه چې دغه ټیبل اف کنټینټ مونږ برابر او زه دې برخه درازه ما سمپل دلته نه او ځان سره په دې لیکنه کې دلته یو اندازه لیکنه کوم هغه ته ټایټل یا هیډینګونه هم څنګه د زه انتخابوم سمپل رازم دلته د دې د پاز ټایټل ورکوم فار مثال کمپیوټر هیډینګ به ورته انتخاب کوم سمپل براشم دلته نه هم ته او دا به هیډینګ ورکوم همدارنګه لګ اندازه دې ځای کې هم یو ټایټل ز په اصطلاح باندې انتخابوم او هغه ته سمپل نیم ورکوم چې انګلیش سمپل رازم دلته انګلیش ځان سره ټایپ کوم دا به هم څنګه وی هیډینګ 1 باندې سره موجود وي لکه څنګه چې په ټیبل اف کنټینټ کې مونږ کار کړی وو بیا رازم دې ورخه ته او دلته هم څنګه د یو ټایټل ز انتخابوم ټایټل انتخابوم فرض مثال د پیزیکس په نوم باندې دا به هیډینګ 1 وي په اصطلاح باندې ټایټل نه اوس رازم دې برخه تا چې کله دې برخه تا راشمه د ریفرنس په ټیپ کې دلته یو اپشن موږ سره موجود دا غته وای کراس ریفرنس کراس ریفرنس ته لپاره کار کوي دا هم لکه څنګه بچ مونږه اغه ټیبل اف کنټینټ نه استفاده کوله برابر او بمو د ټیبل اف کنټینټ په طریقه باندې یا د هایپر لینک په طریقه باندې دام څنګه د پامغه طریقه کار کوي ګورل ته واضح هلي کلی اکراس ریفرنس از هایپر لینک ویئر د لیبل از اتوماتیکلی جنریټډ It's great if you want to include the name of thing you are referencing. نو زه څه کوم سمپل دا څه کوم چې کله کراس ریفرنس تراشم کراس ریفرنس مال څه وای کله چې زه په دې برخه باندې کلیک وکم دلته نه نمبر آیټم هیډینګ انتخاب اے بک مارک انتخاب اے فوټ نوټ اډ نوټ زو ایم نه هیډینګ انتخاب ما سره درې هیډینګ دلته موجود دي چې یو د کمپیوټر دا او بل د انګلیش دا او بل د فزیکس دا په دې برخه کې دلته وګورئ کچر تزدا ټیکس هیډینګ ټیکس انتخاب څنګه چې دلته کمپیوټر لیکل شوی د پام دی طریقه باندې به آلته کمپیوټر ووم لیکل شي او لینک بم پیدا کی مگر کچر تر راشم پیج نمبر انتخاب کما بیا به یوازې د کمپیوټر هیډینګ چې په کوم پیج نمبر کې ده امغه به ولیکل شي او کچر ته بیا دلته بل انتخاب کوم هیډینګ نمبر انتخاب کما کانټیکسټ انتخاب کوم اباو بیلو زوایم امدا هیډینګ ټیکس څنګه از ماریک ویردا اول منګ سره سم موجود ده کمپیوټر چکل ازدل ته په انزرت کلیک وکم تاسو ته معلوم شي په دې ځای کې بدات انزرت برخه څنګه شي ولیکل شي زرا زما سیمپل دلته نه په انزرت باندې کلیک کوم بیا انټر کوم کمپیوټر راغی دوه کار ته کمپیوټر ما سره راغی اوس که زه چرته وګورم چې نه دا دوه کار ته عثمان د دواړه کار ته ګوډا د لینک په شکل باندې کار کوي کدا یو ختموم سیمپل کلیک کوم ټول ګوره څنګه شو انتخاب شو
همدارنګه بیا لازم کراس ریفرنس ترازمه دلته نه انګلیش باندې کلیک کوم او سمپل دیز نه دا انزرت کوم چې کله انزرت کوم تاسو ته ګور توازیه معلومیږي انګلیش څنګه شروع راغی دریم موږ سره فزیکس پاته دا فزیکس چوز کوم او دلته نه په انزرت کلیک کوم لدی ورسو دا څنګه دا کلوز کوم تاسو ته اوس دلته توازیه معلوم شي دا درې دانی چې موږ د کراس ریفرنس له طریقه راوړل چې باغی کې یو موږ سره د کمپیوټر دا او بل انګلیش دا او بل فزیکس دا کچرته زه ګوره د کنټرول په بٹن کلیک وکم نو دا هم د لینک په شکل باندې مختکار کوي سمپل دلته کلیک کوم چې کله کلیک وکم ګوره د فزیکس برخه ته څنګه شو هغه زموږ د کرسر سهارا ورسېل نو کراس ریفرنس هم د دې ټیبل اف کنټینټ په شکل باندې یا دغه هایپر لینک په مرسته باندې چې موږ تاسو په غالب ګمان د انزرت په ټیپ کې څنګه وو دا برخه لسته وا دا ګوره ما کراس ریفرنس دا څنګه چې الته موږ سره موجود دلته څنګه دا موږ سره موجود ګوره ما برخه دلته راغله انف پارت